السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو په دغه ویډیو کې به تاسو ته درخایم چې تاسو څنګه کولای شئ په خپل موبایل کې دغه رقم ویډیوګانی جوړ کړئ. او دوستانو دغه رقم ویډیوګانی څنګه جوړی تاسو په کوم اپلیکیشن کې جوړولای شئ نو په دې ویډیو کې به تاسو ته مکمل طریقہ درخایم. دوستانو دغه ویډیوګانی نن سبا په ټیک ټاک کې په ټرینډینګ کې دي. کچیر تاسو هم په ټیک ټاک کې دغه رقم ویډیوګانی جوړ کړئ نو تاسو ویډیوګانی به سل په صد پاره ته ځي. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ یا ویډیو خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ. او د داس نور خسته خسته ویډیوګانو لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خسته خسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستان دل پر پتہ سوالار په خپل بل کې اپلیکیشن انسټال کړئ. د دغه اپلیکیشن نوم ده موشپ. دغه اپلیکیشن په پلی سٹور کې پر پو باندې ده په 690 روپۍ ده. نو تاسو په پلی سٹور کې 690 روپۍ ورکوئ بیا تاسو دغه اپلیکیشن په خپل بل کې انسټالولای شئ. خو دغه اپلیکیشن ډاونلوډ لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده او په اول کمنټ کې مې هم تاسو ته لینک درکړی ده. نو دغه اپلیکیشن تاسو لاغ څخه بالکل فری را ډاونلوډولای شئ. یو روپۍ به هم نه تاسو نه کاټوي. که چیرې بیا هم تاسو لاغ څخه نه سیر ډاونلوډولای نو دل پر بسم الله ولر تاسو په خپل بل کې یو براوزر خلاص کړئ. اگر که هر براوزر وی کلی تاسو خپل بل کې براوزر خلاص کی سرچ ته براسي او په سرچ کې تاسو ولي کې تعلیم seo.com/moshup دغه به تاسو د براوزر په سرچ بار کې ولي کې یو سمپل په ګو بچن باندې تاسو کلیک وکړي. کلی تاسو په ګو بچن باندې کلیک وکړي نو تاسو ته اوس دغه ویب سټ خلاصي. نو دلته به سمپل تاسو لاندې راسي. لاندې تاسو ته دلته ډاونلوډ بٹن درکوي. نو سمپل به دغه ډاونلوډ بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. نو دغه اپلیکیشن بالکل پری تاسو له دغه ویب سټ څخه په اسانۍ سره را ډاونلوډولای شئ. نو دغه اپلیکیشن کې به تاسو په ډیره اسانۍ سره کولای شئ چې هغه رقم ویډیوګانې جوړ کړئ. نو کوم چیرې ویډیو خوښسته ویډیو در سره لایک کړئ له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ. او د داس نور خسته خسته ویډیوګان لپاره موږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خسته خسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملایو په نور خسته خسته ویډیوګانې کې په دعاګانو کې میاد ساتئ. د خدای په امان.